تا خو رښتیا وی تا خو یو چټ کر یاب کا بل سم بل دریاب دیکھ یو دې د ګډو نام خلاص کړ دک به تا خو ویزا ګیر اخرو را دا چل دی سره وکړه اخو خلاص شو بیغم شو ادابل ادابل هم د فصل مالک شم د ګډو مالک شم خخرا خ فصل لے اخراب دے خو بیا فصل خو پسل لے اس پہ صلی اللہ سلیمان علیہ السلام ٹیکو او کد داؤد علیہ السلام دواڑو ٹیکو یو یو قضائی پہ صلاح شریعت چ وت ہوئی یو صلح ہی نو پہ سلام دک رقم اچے داؤد علیہ السلام کڑے دا چدشپی گڑے راواڑی چدشپی گڑے راواڑی او فصل خراب کی آنو زمنگ پر دے شریعت کے نا آغا وقت کی شریعت کے دا قانونو چھ دا دے پا بدل کے با درہ دے خو باغبان لگیا یا دا خپل باغ حفاظت کئی خو دشپی نکی گی دشپی آنو دشپی نقصانو کنو داگی نقصان با پا گڑبا باندے راتو نو بس نقصان دو رہو چی گڑی والا ایسار ہو لی نو بس گڑی سارے کڑی باقی دا سلیمان علیہ السلام چی کما پیسلہ کڑی دا نو دا آغا صلح ہوا او صلح چی اندا دا شریعت نا بہتر دا اللہ پاکم وی تاسو شریعت مکا وی تاسو صلح ہو گئی شریعت خدا سے کار کئی چی بس تورا در اخلاص شوا او بس پر من بان عدل سرے ہوا انصاف او کو چی چا زیادہ کڑی اگتا ظلم بدل ملا شوا چی چا سره ظلم شوی دی هغه ته د خپل ظلم مظلوم دغه میلاو شوه هغې کې د چا لحاظ نه وي او راضینامه او صلح داسې چې سده ته وایي ته لږه ګزاره وکړه سده ته وایي او دواړه په یو شي باندې راضي کی نو په دې کې یو کار بلو شي اوس کله چې فیصله عدالتو کی نو په هغې کې کیس خو فیصله شي خو د دواړو منځ نه خیرې ونه وته جوړښت پکې نه راځي پای کې خیرې نه وځي پای کې دشمنی نه ختمیږي او چې نه په داسې طریقه باندې فیصله وشي چې ده ته وایي خیر ته خپل حق لږ پرېږده هدې بل ته وایي خیر ته لږ خپل حق پرېږده خیر دی او بس خیر دی که نه او موږ مینت کوو دا او هغه نو دواړه چې رضا کړي نو هغې کې دا وشي چې فیصله هم وشي راضینامه هم وشي نو سلیمان علیه السلام ورته وی ما به داسې کړی وو نو دی به مې دې ته تیار کړو چې ته د ګډو خدمت کوو آمدن ته اخله هدې بل ته مې وایي چې ستا ګډو نقصان کړی دی نو ته دې فصل خدمت کو او دې له سره خورا او دې له ګډه دا ګوډ او خبت دا خدمت یو کچې دې زوړ هلته ورسي چې دا تخپل شی میلاو شي نو دی به مې مردا کړو دی به مې مردا کړو دواړه به ردا شو نو کار به هم سم شوی وو او د دواړو روغه به هم شوی وو دشمني به هم ختمه شوی وو ځکه داود علیه السلام خپله فیصله ماته کړه چې زما کیس خو چې دی نو دې سره دشمني نه ختمیږي کیس فیصله کیږي او د ده دې فیصلې سره هم کیس ختمیږي او مثلا دشمنی ختمیږي وستا دا خبره خدا انو زکه دا پیسله وفا عدالتونه هم چې پیسله کوي نو یره که تاسو راضینامه وکړئ نو ښه به وي راضینامه کې دغه فایده وي وداود او داود علیہ السلام او سلیمان علیہ السلام تما پیغمبر ورکړی وای احکمان کله چې دی پیسله کولا فل ہر سے پسل یو قوم کے ذنا فشت فی عنم القوم کل چوسری دلش پی فی پدی کے عنم القوم گڑ دے یو قوم وکلنا لحکمہم او منگا دپی سلی ددی د پارا شاہدین حاضر عالمین عالمان